جی خو کوم مینوالو تاسو ته معلومه ده چې زه د چټر جات شو خو او بیا داسې شو کې کوم چې لکه خلک چیز کې وزه چې خورم په خبر ته راغلی ما ټیسټ مو سپ سٹار هوټل ته راغلی ما د دې ځای چې دې کنه دا زه وایم کنه چې یار ما په شان مې تاسو وخورای داسې خوب چې داسې کڑک چې داسې مزناک او سپیشل چې ما په خپل ژوند کې ډېر کم څکلی دی یاره صاحب ډېر زیاته مننه یار ډېره مهرباني سپ سٹار هوټل اها حاجی کې پشاور راشي او کو نور څه خورئ او کو سکئ او کو نسکئ خو د دوی دا چې خامخا اوسئ